درنو سلامونه او احترامات تبصر افغان حاضر ما ډیر محترم شوکت سواتی دی را سره د نیمې شپې سندرې خوند کړي څوک به مین وي چا به یار بېللی وینه د سوات په موټروی باندې د پېښور پستې پلنې او ګل ګل سینې ته زمونږ یون دوام لري ټپې در سره شریکو او دغه کیټ آیز دغه د ماښام دا رومانټیک ماحول دغه ګل ګل شوکت سواتی او ابصر افغان به تاسو سره وي موږ سره اوسئ دغه ټپونه خوند واخلئ د ګل نازکه یار خدای بد ساتینا او ما درته وی کابل ته مزه ګرانه مڼې خوږې دي ما به هېره کړې مینه او خال خو د لنډې زنې خوند کړي لکه چې وي په کابلۍ مڼو داغونه په مخ د خال داسې ښکارېږي زار لکه چې په یو تلونګ پرېوتې وینه او ماته دې لګې شپې بانه کړې میاشتې دې تېرې کړې کلونه د شمېرمه د نیمې شپې راتله دې رکشه زار زه څوکیداره تر سهاره ناسته یمه او د نیمې شپې راتله دې ورک شه ورک شه سترګې مې پټې پټې کېږي خوب راځي نه او جانانه لږ لږ رانه هېر وې هېر وې زار کم ځوانې مرګ شپېلی وهي غرکی کړمه او ورکه لالیا هېر مې نه یې ورکه لالیا غم دې تکا زړه کړمه په هندوستان دې څلی جوړ شه زما په تور اوربل کې سپینه ولګېدونه او زړه به شم واده به نه شم او نه شم یا تورې کمسۍ به یاره تا ته سپینومه کوژدن پیشي واده پې نشي ناشي زار په کور زړه شي ګور ته یې اوسي ارمانونه خدای دې د زړه پرن زخته کا چې تر لندنه دیونه شي لاجونه په مرګ دې نمرې جانان خوږ دی په رنځ دې پرېوځي چې پوښتنې لی ورځمه او اسرائیل هسې ځان بدنام کو زه د جانان سترګو پخوا وجلی ومه او جانان مې زیلې د زړه پرېکړې پرېکړې لکه نختر په چورلېدو ځمکې لزمه او چې یې په بل زلفې خورې کړې لکه نختر په چورلېدو ځمکې لزمه او زلفې مې مه لنډوه مورې زار په سر پرې کړو ونو نه کینې بازونه او زلفې اوږدې پرېږدم که لنډې
نلويش بلګوا خراب ورکوما او چې مې د تورو زلفو وارو د چا به کارو چا به هسې غږ کونا او د جنازې بازو مې نسا چرته به ما پرستی خوله درکړې وینا او ډکي راواخله اور پې بل کا زمونږ دستور دی په رڼا خوله درکومه زما د عمر سره سما میرات شي غما په خندا دې تېرومه او د جانان غمه څومره خوږې نو زاره یو مې ځواني خورې بل ډاډا در باندې یما او جانان دې بد په ما ثبوت کی زه نور څه نه وایم خو ګلې به پرېږدمه او په تهمت مه شرمېږه یاره پخو ځوانانو پسې تل وي تهمتونه او په لاره ځم ټوله شړنګېږم ستا د تهمت زنځیر په غاړه ګرځومه د لښکرونو مرګ ته وایه په مړو موړ شوې کله نور غواړي جنګونه ولې به نه جاړم علما علما یو مې یار بیلو بل مې یوړل تهمتونه جانانه مړ یې که ژوندی یې زاره ستا په کوڅه مې لاس تړلی تېروینه سبا مې ستا په تهمت وژني غوله جارو کا چې په شړ مې وینې زینا د زورورو زورو بشا پرون مې یار په کوڅه غلی تېرېده ما نه په کور غمونه تاودي یار د حجرې دیوال ته ناست جړه کوي نه د حجرې ګوټ در باندې پرېوځه چې د چلم نچه د خوله کې پاتې شي نه او د اسمان منځله سپوږمۍ راغله بې یاره خوب نشته کمال نه راځي نه او سپوږمۍ په ما د احسان نشته او زما جانان د دیواله په سوري زینا واه